să doctorul Mășarano, Mășarano Tulu, de la Manana. Pe ce un chestie de ta, o redură la galeva, o nasem de ce zic eu. Și atâta, pe poftul alfabet, pe zama, researchtă, pe ziatara, pe scurinul că i-a zis că m-au din ce ce am văzut ce English alfabet sumă de nu da de voi ce ce acris. Cu cât vor dai de arabe sumă de a vor dai ciuna acris. Cu cât vor dai de urdu sumă de șaie ce a dat jawab dar ce pa va. Cu bolosta de poftul da cu sumă de au pe gazet de mahol de tapusă nu se mai pare că eu jawab mă mată la și arca spus de jawab la ce. Sunt cu 40, nu sunt cu 40, nu sunt cu 40, nu mai e nici. Era? Nu, ze tot cu am ta request cu ce eu fă de nu, un masala halbi, bel să mă încercăm ia, prin ze ia, nu, dar e bani, dar cu azi a turtă pe cardi, dar e bine că ia în maxusa, au decât la masala ștări, یا ای مجهوله کې او یا ای مخصوصه کې نو په دې باندې یو څو جملې داسې په د سکول په لیول باندې یا د ستاسو خپل ماحول چې کله پروګرام یا څه وي نو په دې باندې تاسو لږ واضح طور کسان ته وکوئ او په دې باندې دوه درې منټه خامخا په دې یا باندې خبرې کوئ دومره نه دي پنځه یا دي خو مسله دومره جوړه کړې ده چې ټول خلک کنفیوز دي که د شاعر کتاب ګوري نو د یا مجهوله په ځای باندې یا مخصوصه لیکلې ده خپل زمان پښتو لیکل دي خخه لیکوال دي د هغې لیکل چې ګوري نو ته ځان سړی کنفیوز شي چې خدای پاکه داسې دي نو داسې ماحول چې کله جوړېږي او داسې ټولنې کېږي نو په هغې کې زیاتره په دې باندې لږ دوه درې منټه خبره کوي او بیا خو په فیسبوک باندې او په دې باندې دا ټول څومره شیر کېږي او زموږ نوجوانان چې څومره دي نو نورانی صاحب ډېر زیات خوښي زه خپله د دې ټولې خبرې پوره په پوره اورم او دا مې خواهش وم چې دلته یو ملاقات جاوید ته ویم چې زه به ورسره درېږم نن یو مکمله وشوه ډېر خوشحاله یم چې هغې سره زما ملاقات هم وشو نو که دا خبره د یا او د الفابیټک دا ختمه شوه د متحدي دا خبره حل شوه نو دا به ډېره مهرباني په دې باندې یو مستند خبره وشي او اتفاق به راشي چې دا دوره دي نو دا به ډېر خبرې ویل نه غواړم سه او ردول راغلی ما ډېره تاسو د بهترین تجاویزو خو تاسو چونکې د زمونږ لږ لرې پاتې کېږئ دغه دودمان ګډون لیکوال ملګري ناست دي د دې په دفتر کې باقاعده بورډ لګېدلی دی املا باندې لکچرې زمونږ په دې هېواد کې هم شوي دي هلته باقاعده په املا باندې ښودنه کېږي دغه د املا ډاکتران ناست دي نو په کار دار چې موږ راشو موږ دای سره کینو بل اوس یو ښه خبر دا شو چې کوم زمونږ تیر ګورنمنت د 2008 د ایم پی ګورنمنت هغه ډرافت تاسو تیار کړو دا یو مورنۍ ژبې دا دا کیدو دا لازمي کیدو هغه په کله نوټیفیکیشن شوه دی نوټیفیکیشن شوه دی په هر په هر کلاس کې به تر تمه پورې پښتو ان شاء الله تعالی دې دې کار کې باندې نوټیفیکیشن تر دوه سمو دای بدلش کې ان پی چې کوم آئین جوړ کړو هغه وخت کې اسمبلی پاس کړو نو هغه دلته چې کومې پنځه نماینده ژبې دي نو هغه یې لازمي کړې دي د اول نه تر دولسمه هم به ساینس والا او یو مارس والا هم به نیچي سکولونو کې یو مو کوم شکایت هغې باندې دغه خدای پاک دا وزیر اعظم احترام لرو دغه جذبې به انشاءالله الله ولا عملي شکل ورکوي.